امید لرم چې خبر ډیلی خبر نستا سو قربا جلال صافي تاسو ته خپل پروگرام کې هر کله وي کتونکو تاسو به ډیر پروگرامونه کتلی مونږ ولسی چې کوم پیدا کوم پروگرام کې ولس ته پیدا دی ولس کوم ستونزې هغه والي سره مونږ تاسو ته حاضرې غوغه مسلې راو چتو نن یو شیر به ماغې نه مزو سٹارټ والے مو تیرې خو ژوندون ځان د پاره هر څوک جون هغه چې د بل خدمت کې تیر شي یو پلاهی کار دی او انساني خېګړه ده یو رور د زمونږ ادم په علاقه کې هغه په آی سراولېدل نشي شوی دی داغه کردار کریکٹر د عام نارمل خلکونه اوټ شوی دی ډیر بد حالې د کور کې غریبي د بیوسی ده بیګا اطلاع را له داغه رور سره موږ خبرو شو به یوسف خان سره موږ رابطه وشو کوم چې ریئل لایف ډرګ سنټر په نوم باندې دی هغه ویلفیر دی نو دوی سره رابطه وکړه چې تاسو به دغه سیز موږ سره دا سړی به موږ سوچتوي او پری ټریټ کوي باغه چې واپس نارمل ریئل لایف ته راشي نو دوی بالکل زموږ ریکوست ومنو راغلي نن پاغي چاپه دغه سړی به اوچتو یوسف خان سره خبرې کول له دوی شکریا ادا کوو چې موږ له دغه چې کومه دعوت مل ورکو بلنه هغه باندې رالو به دوی سره وایو چې تاسو ته مخام جی وعلیکم السلام جلال بھائی ډیر شکریا چې تاسو موږ یاد کړو خاص کردا چې خلک میاز کړي چې معاشره کې دي خلکو د ډیر خلک په کم نظر باندې ګوري ان شاء الله موږ به پوره کوآپریشن تاسو سره خدا سي علاقه کې تاسو نورم څوک د غریبانا نه وسی نه کیږي هغه سره موږ ان شاء الله پوره کوآپریشن کوو د شانتي بل شپې او د ورځې خپل مهنت کوو او راځو به ان شاء الله خپل اتفاق سره ځکه چې دا کار د یو کس نه دی د اجتماعي کار دی ان شاء الله علاقه په غونډه صفا کوو تاسو ترتیب وار باندې نور سنټر هم لګیا دي موږ خپل کوششونه کوو ان شاء الله چې موږ جو زموږ د معاشره خاص کر ټول پاکستان دي نشي د ایرانت نه چې کوم دی بچي جی ان شاء الله ورزوب کتونکو په سکرین چې کوم نمبر چلیږي د یوسف خان نمبر دی که څوک هم خپل مریضان داسي هغه اډمټ کول غواړي ریئل لایف ډرګ سنټر چې کوم ویلفیر دی په شیرګړ کې مطلب شاه زمان قلعه شیرګړ سره تړلې سیمه دلته دوی سنټر دی هلته راوستې شي اډمټ کول شي انتهایی کم پیس ته دوی چې کوم دغه د نور ویلفیر موږ ته پته ده څوک غریب یعنی بېوسه یوې سره دوی خپل کومک کوي اخره کې کتونکو ته سم میسج ورکوي بیا به زو مخکې بل دخل موږ ته خاص کړ دې مشرانو ته دغه کوم چې خپل کشرانو باندې خاص کړ دې خاص خیال زکه چې معاشره ډیره زیات غلط طرف ته لاړه او خاص کړ د آیس اډیکټ چې کوم دی شیشو سره لړې عام شو دلته نو دین چې کوم دی خاص کړ خپل کشر کول چې کوم دی باندې نظر وساتي او کشرانو لمدا فکر چې خپل مشرانو خبرو مني او خپل عزت او خب دغه په دینداري کې خپل وخت کې ډیره مهرباني کتون کوم سره سي مخ کیزو لیبات شریف خان کې علاقه دا مرګره ده د په نشه کې ککړ دی والد صاحب دی د نشې سړی ژوند داسې چې دی بس هغه نارمل خلکو نه یو سایډ ته شي به دی نه په خپل خبر دی نه په کور کې به په چابان سره کې نه په کلی علاقه کې دا ډیره لویه پریشانی به تیر شوی اختر دی والد صاحب چې رانی ځان له جامه پیزار کې نه بچول خو دغه نشې دی او دی دی بس سوالی نو مرګری یاران دوستان سره کې او هغه سکی نو والد صاحب سره دوه خبرې کوم به یوسف خان ناغلې ریئل لایف ډرګ سنټر چې کوم د دې هغه ته بزی دی به واپس ان شاء الله ریکور کیږي ریئل لایف ته راځي څنګه چې دې سنټر نوم دی دا شان بدا علی شاه بھائی ریکور کیږي او ریئل لایف ته راځي والد صاحب سره دوه خبرې کوم راځي موږ سره کاکا جی دا راته وایي دا بچنګ هم څومره وخت نه په نشه کې ککړ یار دې اوس تقریبا دا دوه درې کال کیږي دې هم دا لول به چرس کل نسوار سیګریټ میګریټ به اسکل هو سو دا بیرو تقریبا 15 شپږ میاشتې وشو چې زما په لکه شک نه چې ما ته پته ده چې دی ایس کی صحیح او یو دغه د لاس تاسو ته تکلیف سي به دي چې دی کله نشو نو تکلیف خو نه هدای چې واړو ماړو وخی خپل بچي وخی خزه وخی کنه مور ته قاری یاره وای دا چل دی واغه چل دی کنه نو لک جون بیا ګران شي مونږ ټول ورځ مزدوری وکم ها خپل کور ته راشو بچول نه چې لک پس کوم ټیم تیر هغه دی نه کوي صحیح والټه کول او دا به شرمی خلک گاوند امره پوری بیا خان دي کنه چې ډوړې وکړ نشته سو وجه ده صحیح کډا زما زوی دی مشر جی بالکل دی وی دی جو ټکم نه کوي دی دی پکې دسی خوري او نشي تماشي دی نه کوي او جی مشر ورو ورو چې یاره دی دی ټک نه کوي مزدوري دی اړي دی نه کوي دا غي نه من خلاص نه شي خو دی نشه نه کوي کاکا جی دا راته وي مختصر خيري بد دی چې دا کوم نشه کې دادل ته پاسانه ملوي یاره دلته هو دا پتن دی چې دوی د کم ځای نه وړي کنه صحیح او د سې اندازې کې چې شته د سیګارو شا خو او شا یو دی ډیر شته او صحیح صحیح او یو کتون کو د سره یو خبر کوم صرف علي شاه دار ته وای نشه دی ولی شروع کړ بس هغه خو ما دوی ته مخ کې نه ویل چې یاره د مجبورۍ نم شروع کړ خیال لري چې کار روزګار دی نه او وس نه کوم ها او کوم نو نشي سره مینه لګي ها خو چې ستا کار روزګار نه نو خامہ خان وساله صحیح چا پیراړولې کې پخپله نه نه چم پې نه امراړولې او زه په پخپله راولې ده نور مرګري دشته چم گاون کې دلته علاقه کې نور سکینه اوس کې
یاره بس دسی مرګریم د چراشی دوا سلام بس گپ شپ وسره و لګو یار ها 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 نو ان شاء الله دا معاشره به سن کی دا به موږ ټول مشترکه را پاسو صحیح مسله اجتماعي ده کنه جی جی جی. او ان شاء الله خو کوششونه به کلو به کلو به ګرځو چې سو پر موږ دی باندې اتفاق نه کړل ځکه چې دغه پارټي نشته که سړی و جذبه دې پارټي کې باندې کې پارټیاں نه ماټیاں نشته دا سیاست نه هټ کې مسله ده دا زموږ د ټولو اجتماعي مسله ده چې ان شاء الله اتفاق کو او چې زموږ اتفاق جوړ شي ان شاء الله تعالی دا معاشره دا کلی دا خون به ان شاء الله خخ کلی صفابم شو دی لعنت نو بچ جی ٹھیک ان شاء الله ان شاء الله کتون کو ریل لائف ڈرگ سنٹر تراشی چی ریل لائف وی نه چا پچم گاون کی پالاق کی داسی خلک چی غه پنه شکی کڑی ک وس کیگی نو دغه ڈرگ سنٹر تک سو بی وس یم یوسف خان وړاندې خبر او کلو په دغه نمبر باندې رابطه کول شي دی ان شاء الله خپل وس مطابق دوی تاسو سره مرسته کی دغه گند دغه لعنت نه بستا سو دغه د چم گاون د علاقې د غستا سو بچنګي ساتي بل اخر کی پولیس فورس زمونږ دغه درخواست چیر د نشه د ایس ومنګو نو مورې دی وسره زمونږ چم گاون ته علاقې ته دا د تخبه تحصیل دی دلته ډي سي پي بشير خان دی زموږ د علاقې چې کوم سچوګان دی خپله ضرب بدلی هو بشير خان د ډیر وخت نه په دې علاقې دی نو بشير خان ته زموږ د ریکوست چې دا ویډیو ګور یاره د علاقې باندې نظر ثانی او کدلته اپریشن او کسر اپریشن او کوم دا ککل خلک دی په دغه نشو کې منشيات خرسي دغه خلک او چت کو د دې معاشرین دا ګن واخله تر بلې ویډیو پورې خپل کور بجلال صافي اجازه ورکړي الله پاک